سلامونه، نیکې هیلې او احترامات مې ومنئ. مصطفی ناصر یم. د خپل یوټیوب چینل څخه ستاسو په درنه چوپړ کې یو ځل بیا حاضر یم. نن ورځ زموږ او ستاسې یعنې نن غواړم موږ به نن درس کې دا وایو. اووم نمبر کلاس د هیلیم 10 ده. یعنې په دې کلاس کې به موږ انشاءالله ډسکشن کوو د هیلیم 10 اکسټینشن پلس هیلیم 10 ایکس ری. په دې دوو موضوعاتو به انشاءالله ما او تاسې خبره کوو. د دې لپاره راځو خپل ګوګل کروم براوزر ته پریکټیکل کار پرې کوو. سمه ده دوستانو؟ Introducing GoDaddy email. سیده وبخیار ما یو ارس اوپن کړ. له دې لپاره راځو هیلیم 10 ته. هیلیم 10 کې لکه پریویس ټایم چې ما کرایټیریا ورکړې وه، سوري فور دیټ کرایټیریا مس شوې ده. په دې څو پروډکټس به زه دا ایکسټینشن او د کنې یوه کرایټیریا به بیاسې کرایټیریا ورکړو. ټولز کې بلیک باکس کې بلیک باکس په دې باندې کلیک کړو. دلته به یو سمپل کرایټیریا ورکړم. دغه کرایټیریا یو جنرال کرایټیریا به ورکړم. دغه کرایټیریا مطلب به پروډکټس راشي. ایډوانس ته به کومه کیټګري به انتخاب کړم، سپوز اټوموټیو. بیا یو بله کیټګري به زه ورکړم کلوتینګ اینډ شوز جیولري. همداسې یو بله کیټګري په دې طرف نه سپورټس اینډ آوټډور به ورکړم. ټوایس اینډ گیمز څو کیټګري مې ورکړي. همداسې ریویوز به ورکړم. ریویو به 400 پلس ورکړم. ریټینګ به 3.5 ورکړم. صحیح ده؟ ریټینګ بي سار به له یو څخه یا د یو نه یو څخه تر 5000 ترمنځ به بي سار ورکړم. سمه ده دوستانو؟ 5000 ترمنځ بي سار. همداسې فلفلمنټ به اف بی آی کړم او د هغې وروسته ویریشن چې ویریشن غواړي زه ورته یم چې یو نه تر دریو پورې ویریشن دي پکې. صحیح. همداسې بیا په کمپیټیټر سیلر او سیلرز پکې زه ورته یم چې منیمم 8 سیلرز پکې او میکزیمم 40 سیلرز پکې. اوکې. او ایکسکلوډ سیلر موږ څه کوو؟ امازون دلته لیکو. بیا امازون کې به خیال کوئ چې دا ای کیپیټل وي. صحیح شو که نه؟ دا کراس هم چې بیا رانه شي. دلته بس دا راځي به ما سره. اوکې. سیل پرایس ورته یم چې منیمم د دې 15 په ډالرو کې دا واقع اوسي. دا په یو ایس مارکیټ د پر پروډکټ سره پیدا کوو. او میکزیمم زه ورته یم چې 40. صحیح شو. همداسې منتھلی ریونیو زه ورته یم چې بس منیمم چې 15,000 د دې پروډکټ ریونیو. او منتھلی سیل یونټ زه ورته یم چې 1000 پلس د دې. زه میکزیمم په دې پرېږدم چې څومره د دې میکزیمم سیل زیات کړي هماغومره ښه وي. د هغه وروسته پس باندې کلیک کړو په سرچ باندې. کله مو چې په سرچ باندې کلیک کړو نو د ستاسو کرایټیریا پروډکټس به دلته تاسو سره شو شي. صحیح شو. لکه څنګه تاسو دلته هم چینجز کولی شئ چې څومره پروډکټس پر پیج تاسو ښیي. که دا 20-25 ته هم چینج کولی شئ. سمه. راځم دې نه یو څو پروډکټس ته اوپن کوم، په هغه باندې دا ایکس ری رن کوم. صحیح ده دوستانو؟ فار ایگزامپل دا پروډکټ مې اوپن کړه. دا صحیح شو. او یو پروډکټ به دا اوپن کوم. دا یو څو تعداد پروډکټس مې اوپن کړل. صحیح ده؟ او دې پروډکټ ته راځم. په دې کې به ایکسټینشن کار هم کوو او ایکسټینشن پلس ایکس ری. دا یو پروډکټ ده، د اټوموټیو پروډکټ. د اټوموټیو مینس سپیر پارټ کوم چې د ګاډو سره تعلق ساتي. صحیح ده؟ صحیح شو. د ګوره دا د هیلیم 10 ایکسټینشن دا مینیو دا باکس موږ سره راځي چې دا د هیلیم 10 د ایکسټینشن برکت ده. صحیح شو براته؟ دا د نیویارک موږ د نیویارک د amazon.com.us کې کار کوو. نو دا به په دې باندې سرچینګ کوو. بیا د هغه وروسته به کومه ډیټا به موږ ته شو کېږي چې دا د هیلیم 10 ایکسټینشن په ذریعې باندې کېږي. که دا موږ پین کوو بیا دا بای باکس دا باکس موږ سره نه راځي. نو دې لپاره بله به شیبه انتظار وکړو چې دا مکمل ډیټا موږ سره راشي. چې په دې پروډکټ مطلب دا زوم شي تاسو سره دې باندې ماوس ورکوئ د پروډکټ زوم یې ټول تاسو سره سیا کېږي. چې ګورئ دا کوم پروډکټ د نوم چې د څه لپاره ده دلته کتلی شئ. پروفیشنل سیرامیکس کوټینګ 10 extra large wipes. اوکې. بل پروډکټس به راشم. دا پروډکټس ته راځو. صحیح د دې پروډکټ باندې د هیلیم 10 دا باکس چې کوم دا مکمل رن شه. د دې ځای څخه ګوره اټوموټیو کوم مخکې مې یادونه کړې دا بي سار ده. صحیح شو. دا ګراف ده. دې ګراف کې تاسو کتلی شئ چې د دې بي سار ګراف هم کتلی شئ چې څنګه بي سار. د بي سار ګراف دوه قسمه وي، یو سټاټیک بي سار، یو فلکچویټ بي سار. سټاټیک مینس چې هغه بي سار تاسو د نړۍ ډیسک کې ګورئ چې ښه معلومات درته اوسي چې هغه مطلب داسې مسلسل روان وي، نه ډېر زیات اوچت کېږي او نه ډېر زیات کمیږي. صحیح ده؟ دا وان ټایم داسې فلکچویټ شوی دا ډېر پورته تللی. نور دا بي سار سټاټیک بي سار ده، ښه بي سار ده. صحیح ده؟ سیل رینګ ده، نیو پرایس او لیسټ پرایس. موږ راځو سیل ته راځو چې دا پروډکټ څومره سیل کېږي. چې څومره بي سار ښکته وي اټ مینس دا پروډکټ ډېر سیل کېږي. ګوره دا کوم چې بلو کلر ټایپ چې دا پروډکټ هغه ده. ګوره اټ مینس 756 پروډکټ 958 پروډکټس د اګست په شپږمه سیل کېږي په ډیلي بیسس باندې ایوریج کوي. همداسې که دلته پورته سې راشئ
ګوره د اګست په 9 یعنې تېره ورځ دا 981 یونټس پر ډے سیل شوي دي 981 سوچ کوه پر ډے سیل دا ښیي صحیح ده دوستانو مووینګ ایوریج هم تاسو ته ښیي د 7 days مووینګ ایوریج دا د بیسار ګراف آنلاین ده دا سیر تاسو د 90 days هم کولی شئ همداسې بیسار ګراف هم چې کولی شئ صحیح شو دوستانو ریویو ګراف هم تاسو ته ښودلی شي ریویو پورته طرف ته روان دي ښه پروډکټ ده 4.5 ریټینګ دی ریویو چې دي 19,013 ریویوز دي صحیح ده دوستانو د کتلی شي داسې یعنې چې د ورځو په دوران کې ګوره زیاتېږي دلته ګوره څو دي 18,914 او دلته ګوره 19,000 ته خبره تللې خو د وخت په تېرېدو ښه پروډکټ کې ریویو پې زیات راځي چې په یو پروډکټ باندې ښه ریویو راځي دومره هغه پروډکټ ته زیات سیل کېږي صحیح ده دوستانو دا د بیسار ګراف ده دا د آل ټایم کولی شي چې په آل ټایم کې ته وګورې چې د دې بیسار څنګه ده ګوره دا سټاټیک بیسار ده ګوره داسې روان ده چې باید ډېر اوچت شو به یې راکښته شوی نه یا بیا ښه پیراسي لري دا چې ون اییر کې زه وګورم ون اییر کې به هم د ښه سټاټیک بیسار دی ته ویل کېږي ښه بیسار ده صحیح شو سیل هم دلته تاسو کتلی شئ دا د ایکسټینشن د هیلیم 10 ایکسټینشن کار ده صحیح ده دوستانو بل نوه موضوع دلته اډ کوو د دې سره دا خو پریویس کلاس کې هم دلته ډسکس کړي ول اوس دا پروډکټ ده په دې باندې زه ایکس رې رن کوم صحیح ده دوستانو زه سمپل په دې څه به کوم دلته به کلیک کوم په دې هیلیم 10 په دې ایکسټینشن اوس ته لیکلي ایکس رې پروډکټ ریسرچ په دې به کلیک کوم دا پې رن کوم دا اوس فیچینګ ډیټا په دې پروډکټ دا ایکس رې کېږي دې کې به تاته مکمل د دې پروډکټ په باره کې ټول معلومات اوس دلته درکول کېږي په دې مینیو کې په دې باکس کې صحیح ده فیچینګ ډیټا مینس چې دې نه فیچ کوي راغونډوي راخلي ترې ډیټا دا پروډکټ ډیټا دلته شو کوي بیا دا ایکس رې چې دا موږ په یو کمپلیټ شیټ باندې رن کولی شو په سمپل پروډکټ باندې سرچ کوو بل ایکس رې موږ چې ښه فایده ترې اخلو هغه د یو سیلر په سټور باندې دا رن کوو صحیح ده اوس د دې ریلیټډ ګوره دا پروډکټس دي اس ان څومره دي صحیح شو اس ان برانډ د دې پروډکټ ریلیټډ چې څومره وغږي دا به دلته راسره راشي چې داسې سکرول کړي نور معلومات هم ته کتلی شئ چې کله په پروډکټ باندې ته ایکس رې رن کړي صحیح ده دوستانو په سمپل پروډکټ چې کله ایکس رې رن کوي نو هسې مینیو کې به تاسو سره د پروډکټ په ریلیټډ نور معلومات شي اوس زه داسې کوم د امازون ډاټ کام ویب سایټ کې صحیح شو امازون ډاټ کام ویب سایټ لکه همدا ما سره ده زه سمپل څه کوم دلته راځم په آل ډپارټمنټ باندې کلیک کوم او بیا دې بټن باندې کلیک کوم صحیح ده اوس دلته څه کوم زه دلته یو کیورډ یو کیټګري لیکم صحیح ده زه ورته لیکم فور ایگزامپل پیټس پیټ یا پیټس صحیح شو دا پیټ یو کیورډ ما ولیکه اوس د پیټ په مکمل دا پیټ چې کوم پروډکټ دي په ته باندې دې باندې ته که ایکس رې رن کوي مطلب ته په ایکس رې رن کې چې ته ورته ووایې د دې کرایټیریا سره ګوره مکمل ډېر زیات تولیدات تا سره راغلل اوس که په دې شیټ باندې ایکس رې ګوره څو پروډکټس تا سره راغله که په دې باندې ایس هم سره اضافه کم ښه به وي صحیح ده پیټس دا پیټس یو کیورډ هم راتللی شي یو کیټګري هم راتللی شي نو د دې کیورډ سره که تاسې کتلی شئ دا موږ سکرول ډاون کوو سکرول ډاون دا پروډکټس د دې کیورډ سره راغلل یا دې سره زه دلته یو کیورډ بل ورکوم فار ایگزامپل د دې په زه ولیکم چې ټوایس دا ټوایس یو کیورډ زه د دې کیورډس باندې اوس ګوره زه ایکس رې رن کوم او ټوایس مې چې ورکړه بیا به زه سرچ باندې کلیک کوم صحیح شو دوستانو سرچ مې کله کلیک کړه نو د ټوایس ریلیټډ دومره پروډکټس ما سره راځي صحیح شو اوس په دې شیټ باندې زه ایکس رې رن کوم څه کار کوي څه لپاره به استعمالېږي صحیح ده که نه نو سمپل څه به کوم راځم په ایکس رې د امازون په ایکس رې چې کوم ټول ده د هیلیم 10 ایکس رې دا پې رن کوم دا رن کوم دا به ماته د دې مکمل شیټ ډیټا راته وښیي چې په دې شیټ کې کوم پروډکټس دي صحیح ده د کوم برانډ پروډکټس دي څومره سیلران دي په یو پروډکټ کې صحیح ده مکمل اوس په یو شیټ باندې زه رن کوم دا به مکمل ډیټا تاسو ته درکړي بیا به دوباره کلیک کوم انټرنیټ لږ سلو ده لږ به ویټ کوو ورته ګوره اوس راغی ایکس رې امازون پروډکټ ریسرچ دا پې رن کوم صحیح شو دا په مکمل یو شیټ باندې رن شوی یو په سمپل پروډکټ باندې دا ایکس رې رن کول دي یو په شیټ باندې اوس ګوره په دې شیټ کې تا ته وایي د دې ټوایس چې تا کیورډ ورکړه دې کې چې دا ټوایس کوم کیورډ د دا څومره سرچ والیوم د څومره سرچ کېږي صحیح ده که نه ټوټل ریونیو
د دې مکمل د ټوایس ریونیو څومره ده 100,000 میلیون 8 میلیون پلس د دې کیورډ ریونیو ده آمدنې ده ایوریج ریونیو ایوریج پرایس د دې شیټ کې چې څومره پروډکټس دي د هغه ایوریج پرایس څو ده همداسې داسې مخکې زه ورشم ایوریج بیسار په دې شیټ کې د ټولو پروډکټونو بیسار ایوریج راخیستی ایوریج ریویوز څومره دي average title chart count what does it mean I will search it دی ولې داسې ما ولیده چې average title chart count دی خو زمونږ کار ورسره شته نه چې کوم زمونږ کار یا هغه زه تاسو ایکسپلین کوم صحیح دوستانو اوس دا شیټ موږ سره راغی په دې شیټ کې به موږ څه کوو دا زه دې خوښ شم دې طرف ته لاړم ګوره فرست اف اول ما سره پروډکټ راغی پروډکټس دي صحیح ده اسن ده برانډز دي پرایس ده سیل څومره کیږي دلته ټول د تخیبه مینو کې ریونیو څومره ده ټایټل سی ایچ آر مینس چارټ کاونټ دا یو نوی اپشن راغلی ده فکر کوم بي سار هم درته ښیي صحیح ده بي سار سره دغه کیټګري هم درته ښیي صحیح ده دوستانو بل سیلر چې سیلر سره د کوم ریجن نه ناز ده فی څومره دي صحیح ده همداسې اکټیو سیلرز پکې څومره دي دا ځان ته سورټ کولی هم شي داسې سیلر مخکې راولی ریټینګز هم مخکې راولی صحیح ده ریویوز یې څومره دي صحیح شو ګوره بای باکس چا سره ده حاضر وخت کې فلفلمنټ یې کوم یو کوي ډایمنشن څومره ده ویټ څومره ده کریشن ډیټ سیلر ایج سیلر کوم سیلر سره هغه ده وملیده دوستانو چې د مکمل شیټ ډیټا یې تاسو ته راوستله ده ته یې وویل چې مطلب په دې شي کې دومره پروډکټس دي دا ایوریج درته وښوده دا برانډ د دې د برانډونو پروډکټ دي د په دې ریټونو باندې دي دا سیل دومره د پروډکټ سیل کیږي په ګراف هم درته ښیي ریونیو هم درته ښیي د اکټیو سیلران هم پکې ښیي چې څومره سیلران دي لکه څنګه ما پریوس ټایم کې یاده ورکړه چې څومره یو پروډکټ کې سیلر زیات دي نو دومره به پروډکټ زیات خرڅېږي دا یو پروډکټ د دې مجموعې نه امید ده په دې پوه شوي یاستئ چې دا د ایکس رې کار کوي صحیح ده اوس ایکس رې زه د یو سیلر په سټور رن کوم دلته راځم دې د بای باکس مینیو په دې باندې کلیک کوم دې مې چې کله کلیک کړم د دې څخه به زه یو د اف بي اس سیلر سټور فلټر کې به زه څه ولیکم پرایم چې کله ولیکم نو دې کې به زه یو اف بي اس سیلر سټور ته زه راشم فور ایگزامپل دا یو سټور ده دې سټور ته زه راغلم صحیح ده دوستانو ویبس باندې کلیک کوم ویزټ د الټیمیټ سورسینګ آی ان سی سټور فرنټ دا دوستانو داسې ده لکه د یو نفر دوکان ده چې ورشي په امازون کې هم اکاونټ داسې مثال لري لکه یو دوکان اوس دا د نفر د څه په نامه الټیمیټ سورسینګ آی ان سی اوس دا د نفر مکمل سټور ده اوس په دې سټور باندې ته دا کوم د ایکس رې امازون چې کوم ایکس رې ټول دلته هم پرې رن کولی شي دلته به کلیک کې بیا ایکس رې امازون پروډکټ ریسرچ اوس تا د دا د سیلر د سټور نه پروډکټ د طرف ښیي چې په دې سټور باندې کوم پروډکټ سیل دي لیست شوي دي سیلر آیسینې کومې دي برانډز یې کوم دي صحیح ده اکټیو سیلران پکې څومره دي همداسې ټول د ګوره د سیلر په سټور موږ رن کړه او د سیلر د سټور نه دا ډیټا موږ سره راواخیستله صحیح شو دوستانو درې ځایو کې مې استعمال کړي یو په سمپل پروډکټ باندې یو په یو شیټ باندې ایکس رې ټول رن کول او یو د یو سټور د یو نفر په سټور باندې یو د ایکس رې ټول رن کول نو دوستانو دوه موضوع موږ ډسکس کړلې امید ده چې دا کوم درس زه وایم په دې باندې تاسو پوهیږئ که بیا هم کوم ځای کې نه پوهېدلی کوشش کوئ ما نه د کمنټ سیکشن کې پوښتنه کوئ یا زما د واتساپ د یوټیوب په تمرین وال دی یا چې کوم بینر دا کې مې واتساپ نمبر منشن ده انشاءالله هر کله موږ څخه پوښتنه کولی شئ د هیلیم 10 ریلیټډ د امازون کورس ریلیټډ آنلاین کلاسز هم موږ افر کولی شو دوستانو غواړي آنلاین کلاسز د امازون وکړي هم شته دي صحیح ده دوستانو دا و د نن ورځې درس اووم نمبر کلاس و امید لرم چې په درس باندې پوه شوي یاستئ کوشش کوئ یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ او د ټالۍ بټن هم سره دباو کړئ مننه کوم تر بلې ویډیو الله حافظ